in the name of Allah who is the most merciful and compassionate. Dear students, how are you doing today? I hope you are doing well and right. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book Unit 3 Lesson 1 pages 27 and 28. د لوی څښتن په تعالی په نامه چې ډېر مهربانه او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ننني درس ته ښه راغلاست. د لسم ټولګي انګلیسي کتاب دریم څپرکی لومړی درس 28مه او 28مه پاڼه. Dear students, before we start our new lessons, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نننی درس پیل کړو تیر لوست ته یوه لنډه کتنه کوو چې په تیر لوست کې موږ څه ولوستل. In the previous lecture we have studied just only one section. ښه په تیر لوست کې موږ ګران زده کوونکو یوازې یوه برخه ولوستله. vocabulary list هغه لغاتونو زیرمه یا د لغاتونو لړلیک. یعنې موږ ګڼ لغاتونه په درس کې ولوستل چې په کې نومونه شامل وو، ناونس، اجیکټیو، صفتونه شامل وو او اډورب. دا ټول ولوستل او د صفات او قید ترمنځ په توپیر باندې هم پوه شو. نو دغه لغتونه تاسو سره مرسته کوي ترڅو هغه د لغتونو زیرمه مو قوي سي او په خبرو کې او په لیکلو کې له دې څخه ګټه واخلئ. ښه ګران زده کوونکو اوس دې وخته چې ننني درس ته ورسو. Dear students, before we start our today's lesson, pick up your pens, open your books and notebooks and highlight the key points in our today's lessons. In today's lesson, we are going to study just two sections. Introduction to Unit 3 and Conversation. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نننی درس پیل کړو قلمونه مو راوباسئ، کتابچې مو آماده کړئ، چمتو یې کړئ او مهم ټکي په ننني درس کې ولیکئ. په ننني درس کې به موږ دوه برخې لولو. د دریم څپرکي پیژندنه او د خبرو اترو برخه ده. د خبرو اترو په برخه کې به موږ مختلف د محاورې مختلف مهارتونه دي هغه به ولولو ترڅو دوه نفر تر منځ محاوره ده ترڅو هغوی وکولی سي موږ ته وکولی سو له هغه نه یو څه زده کړو او همداسې له خپلو خبرو اترو کې ترې ګټه پورته کړو. ښه ګران زده کوونکو راځئ چې ورسو خپل درس ته. Introduction to Unit 3 د دریم څپرکي پیژندنه ده. Going to school ښوونځي ته تلل، یعنې ډېر بحث د going to school یا ښوونځي ته تللو باندې ده. په دې باندې به ډېر بحث وسي. In this unit you are going to په دې څپرکي کې به تاسو کوم موضوعات زده کوئ. Learn the usage of simple present tense and comparative adjectives. د اوسنۍ زمانې کارونه او د پرتلیز صفتونو به زده کړئ. اوسنۍ زمانه یا د اوسنۍ زمانې کارونه او د پرتلیزو صفتونو کارونه به هم زده کړئ. Improve your reading. دویم برخه کې به تاسې هغه لوستل به مو سم کړئ، لوستل به مو ښه کړئ، پیاوړي به یې کړئ. Learn the meaning of new words او د نوو لغاتو او کلمو هغه معناوې به هم زده کړئ. Learn how to write a letter او زده وکړئ چې څرنګه یو لیک ولیکئ. Learn how to solve a puzzle او د معما د حلول به هم زده کړئ. دا هغه ګڼ موضوعات وو چې په دریم څپرکي کې به ولوستل سي او دا موږ د څپرکي تر اخره پورې دا ټول موضوعات ولولو. ښه ګران زده کوونکو ورځو د بلې برخې ته. Let's see what do we have in this part. وینو چې په دې برخه کې څه لرو. Conversation خبرې اترې دي یا د خبرو برخه ده چې اوس راځو دلته څه ویلي موږ ته. Practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره مو له خپل ملګري سره تمرین کړئ. Mr. Hamidi is interviewing a young British boy called James Brown at Listener TV program. وای ښاغلی حمیدي له یوه برطانوي ځوان سره چې جیمز نومیږي هغه سره محاوره کوي، ورسره غږیږي
ترڅو هغه څه د لسنو په خبرونه تلویزیون په لسنو خبرونه کې ورسره خبري اترې یا مرکه کوي. اوس د ښاغلي حمیدي او جیمز ترمنځ مرکه ده، دوی مرکه کوي. ښاغلي حمیدي وایي جیمز how does a school in Britain compare with a school in here؟ جیمز د انګلستان ښوونځی د دې ځای له ښوونځي سره څه ډول پرتله کوي؟ یعنی کوم ښوونځي چې هلته دي له دې ښوونځیو سره څنګه پرتله کوي؟ جیمز well Mr. Hamidi we start earlier وای موږ وخت پیلو. ښاغلی حمیدي وای موږ درسونه د مخکې پیل کوو یا وخت پیل کوو. Children begin school at the age of 5 in Britain. ماشومان وای په 5 کلنۍ کې په برطانیا کې مکتب پیلوي یا هلته ښوونځي ته ځي. It's compulsory او دا اجباري ده دا خبره هلته. Everyone must go between the ages of 5 and 16. هر کس باید هلته ښوونځي ته تر له 5 کلنۍ نه تر 14 کلنۍ پورې لاړ شي. Of course many people continue until they are 18. او البته زیات زده کوونکي چې دي هلته تر 13 کلنۍ پورې دوام ورکوي. بیا ښاغلی حمیدي ورته وایي Do you go to the same school all the time؟ آیا تاسو په انګلستان کې تل یوې ښوونځي ته ځئ؟ جیمز بیا وایي No, but I think we go a favorite school than Afghanistan. نو زه فکر نه کوم چې افغانستان په پرتله موږ هلته لږو یعنې کمو ښوونځیو ته ځو. There were primary schools for children from the ages of 5 to 11. وای دلته د ماشومانو لپاره ابتدایي ښوونځي یا لومړني ښوونځي شته او دوی کولی شي چې له 15 کلنۍ نه تر 11 کلنۍ پورې هلته دغو ښوونځیو ته لاړ شي. Then we go to secondary school from age 11 to 18. او وروسته بیا موږ منځنۍ ښوونځیو ته له 11 کلنۍ نه تر 18 کلنۍ پورې ځو. بله برخه چې دا ښاغلی حمیدي څه ورته وایي And what is the school day like? Is it long? او د ښوونځي وخت له څو نه تر څو پورې دی؟ آیا ډېر خو به نه وي؟ جیمز بیا وایي Well, it is completely different from Afghanistan school day. د افغانستان د ښوونځیو له وخته ډېر توپیر لري. بیا برخه کې ادامه ده But it seems longer او وخت ډېر ښکاري. We start at about 9 a.m. and go on until 12 and then there is lunch. وای وروسته موږ وای په ښوونځی چې دا په 9 بجو پیلوو او تر 12 پورې ادامه ورکو تر پورې دوام ورکو او وروسته لغنه د غرمې ډوډۍ وخت. School start again at around 1:30. مکتبونه یا د ښوونځي چې دي دا 1:30 بجه پیلیږي and last until 4 p.m. او تر 4 بجو پورې دا دوام لري دا مکتبونه. In secondary school there is usually homework every evening. او په ثانوي یا منځنۍ مکتبونو کې ښوونځیو کې معمولا څوي هر ماښام کورنۍ دنده وي. بیا ښاغلی حمیدي څه ورته وایي Okay, let's take a short break. ورځئ چې اوس دمه وکړو and we will be back in a few minutes. او څو دقیقې وروسته به بیرته راوګرځو. دا د ښاغلي چې د حمیدي after break وروسته له وقفې. Mr. حمیدي ورته وایي welcome back. وای ښه راغلی. Let's ask James some more question about secondary school in Britain. ورځئ چې اوس له جیم نه نورې پوښتنې وکړو یعنې زیاتې پوښتنې د منځنیو ښوونځیو په هکله په برطانیا کې ترې وکړو. جیمز Can you choose the subject that you study in secondary school؟ وای آیا جیم تاسو کولی شئ چې په ثانوي مکتب کې یو مضمون وټاکئ؟ جیمز بیا وایي Not for the first 3 years. د لومړي 3 کلونو لپاره نسئ کولای یا دې لپاره تاسو نسئ کولای کوم مضمون وټاکئ یعنی
but after that we usually choose between science and art subject. وروسته لغنه موږ معمولا کولای شو چې د ساينس مضامینو او د هنر مضامینو ترمنځ یو څه وټاکو. Everybody takes English and math. هر څوک هلته انګلیسي او ریاضي زده کوي. From the age of 16, we can specialize and study only 2 or 3 subjects. له 14 کلنۍ نه موږ معمولا کولای شو 2 یا 3 مضامین ولولو، په هغه کې تخصص پیدا کړو. مستر حمیدي بیا څه ورته وایي؟ Afghan children have to study more subjects when they are older. وایي کله چې افغان ماشومان لویږي باید ډېر مضامین ولولي. ډېر مضامین باید ولولي. What about exams? د ازموینې په اړه وایي څه وایي؟ چې ازموینې هلته څه ډول دي؟ جیمز بیا وایي well ښه we take exams every year. موږ هر کال هغه ازموینه ترسره کوو. But the important ones are at age of 16 and 18. او مهمه ازموینې چې دي هغه په 14 کلنۍ او په 13 کلنۍ کې دي. If we pass those exams, کله چې موږ دغه ازموینې ترسره کړو یا دغه ازموینې ورکړو we can graduate and get a certificate. موږ کولی شو له دې ښوونځي څخه فارغ شو او هغه تصدیقنامه تر لاسه کړو. مستر حمیدي بیا څه ورته وایي؟ Okay James, thank you for your presence in our tonight's program. ډېره مننه چې زموږ په د نن شپې په خپرونه کې وې. د دې شتون څخه مو ډېره مننه. جیمز بیا ورته وایي You're welcome. Goodbye. جیم وایي هیله کوم خدای پامان. ګران زده کوونکو دغه محاوره د جیمز او حمیدي ترمنځ. حمیدي ګڼې پوښتنې ترې وکړې او جیمز په هکله د ښوونځي په هکله چې په برطانیه کې ښوونځي څه ډول دي، څه وخت پیلېږي، وخت یې څومره دی، په دې هکله ځوابونه ورکړي د پوښتنو ته او دوی ترمنځ دا محاوره وشوه یا دغه مرکه تر سره شوه. ښه ګران زده کوونکو که په دې برخه کې اوس کومه ستونزه لرئ نو مهرباني وکړئ پوښتنه مو مطرح کړئ. کومه ستونزه شته؟ ښه حمیده ستونزه لري میر؟ استاد یو ار ویلکم څه معنا لري؟ ښه ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال حمید پوښتنه وکړه چې یو ار ویلکم څه معنا ورکوي؟ یو ار ویلکم یعنی هیله کوم. هیله کوم دا صحیح معنا ده. هیله کوم یعنی مننې وړ نه ده. که داسې موږ غواړو کیدای شي نو دا معنا ورکوي. صحیح څه پوه شو پې صحیح ده. ښه راځئ ګران زده کوونکو چې ور شو بلې برخې ته. ګران زده کوونکو راځئ چې خپل درس رالنډ کړو چې په نن درس کې مو څه ولوستل. Dear students, we have studied 2 sections in today's lesson. Introduction to Unit 3 and Conversation. دوه برخې مو ولوستلې. لومړی برخه د دریم څپرکي پیژندنه او محاوره یا خبرې اترې چې د حمیدي ترمنځ او د جیمز ترمنځ خبرې اترې شوې وې. هغوی ډېرې خبرې برطانیه په هکله د ښوونځي په هکله وکړې سره چې هلته ښوونځي څه وخت پیلېږي، څومره وخت لري او دغه وخت یې کوم وخت ته تر کوم وخته د ښوونځي پیلېږي او وي او په افغانستان کې څه ډول داسې کوم مضامین تاسو کولی شئ هلته وټاکئ او په کوم برخو تاسو کولی شئ هلته تخصص پیدا کړئ او داسې ګڼ موضوعات و ګران زده کوونکو چې په دې برخه کې مو ولوستل. ښه ګران زده کوونکو ورځو چې کورنۍ دندې په برخه کې موږ څه لرو. ښه اوس مو قلمونه را آماده کړئ، را واخلئ، چمتو یې کړئ، کتابچې مو آماده کړئ او ولیکئ د سبا لپاره کورنۍ دنده. سمه ده ګران زده کوونکو، کورنۍ دنده هره ورځ ګورم، د درس په آخر کې هره ورځ کورنۍ دنده ګورم، باید آماده وي. homework یا کورنۍ. Write the conversation of page 28. وایي تاسې د 28مې صفحې هغه محاوره یا خبرې اترې ولیکئ. هغه به تاسې لیکئ یا مهم ټکي به یې په ګوتو کوئ او د جیمز هغه محاوره یا خبرې اترې چا په اړه وې؟ 2 نفرو کړې وې، یو حمیدي و او بل جیمز و او د برطانیه کې د لومړنۍ ښوونځیو په اړه او د منځنۍ ښوونځیو په اړه یې خبرې اترې سره کړې وې چې هغه د لیسنو خپرونه وه. ښه ګرانو زده کوونکو دا د نن ورځې
درس هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېدلی وي او یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي درس مو په الله سپارم. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.